Afghan English Academy. Learn 4,000 English words in Pashto. Eliminate. Eliminate ول کیږي ملګرو ختمولو ته لمنځه وړل ته دې ته eliminate ول کیږي. سیده زمونږ بل لغه د ملګرو encourage. Encourage ول کیږي ملګرو حسولو ته تشویقولو ته دې ته encourage ول کیږي. بل لغه د ملګرو زمونږه explain. Explain ول کیږي ملګرو تشریح کولو ته. یو شی چې کله مونږ تشریح کوو دغه لپاره مونږه explain یا د واضح کول یا تشریح کول. بل لغه د ملګرو مونږ سره familiar. Familiar ول کیږي آشنا ته. Familiar مطلب دی آشنا. بل لغت زمونږه improve. Improve ول کیږي ملګرو ترقی کول. ترقی کول ته څه ول کیږي؟ Improve ول کیږي. صحیح دی. زمونږ بل لغت د ملګرو demand. Demand ول کیږي غوښتنه کول. یو چا څخه د یو څه غوښتنه چې کله مونږ کوو د هغه لپاره مونږه demand استعمالو. صحیح دی. بل لغت ملګرو زمونږه forgive. Forgive ول کیږي بخلو ته معاف کولو ته forgive ول کیږي. زمونږ بل لغت ملګرو develop. develop ول کیږي پرمختګ کول. پرمختګ کول ته develop ول کیږي. صحیح دی. زمونږ بل لغت ملګرو discover. discover ول کیږي موندلو ته پیدا کولو ته. چې کله مونږ یو شی پیدا کو د لومړي ځل لپاره نو هغه لپاره مونږ discover استعمالو. صحیح دی. نو discover ول کیږي موندلو ته. بل لغت ملګرو زمونږه divide. divide ول کیږي ویشلو ته. divide مطلب ویشل. ملګرو زمونږ بل لغه د چوز. چوز ول کیږي غوره کول ته. چوز غوره کول. بل لغه د لمون سره کمپیر. کمپیر ول کیږي پرتله کول. یو شی چې کوم پرتله کول بل شی سره د هغه لپاره مونږ کمپیر لغت استعمالو. څه دی. زمونږ بل لغه د ملګرو کمپلین. کمپلین ول کیږي شکایت کول. کمپلین شکایت کول. ملګرو دا ټول هغه لغاتونه دي کنه چې دا زمونږ په روزمره ژوند کې ډیر زیات استعمالیږي. خاص کر چې کله مونږ خبرې کول چا سره په انګلیسي کې دا ټول لغاتونه ډیر زیات استعمالیږي. څه دی. نو باید تاسو هر یو لغات د سره زده کړئ. خلاصو مخکې ملګرو ډیسایډ. ډیسایډ ویل کیږي پریکړه کول. فیصله کول ته ډیسایډ ویل کیږي. څه دی. فیصله کول یا پریکړه کول. زمونږ بل لغات ملګرو ډیلیور. ډیلیور ویل کیږي سپارل ته. چې کله مونږ یو شی چا ته سپارو د هغه لپاره مونږ ډیلیور استعمالو. څه دی. ملګرو زمونږ بل لغات دی ازیوم. ازیوم مطلب دی ګمان کول. ازیوم ګمان کول. زمونږ بل لغات دی اتمپ. اتمپ ول کیږي هڅه کول کوشش کول. ملګرو د اتمپ لپاره یو بل لغات چې دی هغه د سټرګل. سټرګل هم ول کیږي کوشش کول یا هڅه کول. څه دی. تاسو که هر یو لغات تاسو زده کول شئ. زمونږ بل لغات چې دی هغه دی اوایډ. اوایډ مطلب دی مخنیوی کول. اوایډ مخنیوی کول. بل دی ملګرو بیلیف. بیلیف ول کیږي یقین کول باور کول. یقین باور کول ته بیلیف ول کیږي. بل لغت چې دی هغه د ملګرو چیلنج. چیلنج ول کیږي ننګونه. چیلنج مطلب ننګونه. ملګرو زمونږ بل لغت چې دی هغه دی اچیو. اچیو مطلب دی ترلاسه کول. چې کله مونږ یو شی ترلاسه کړو زمونږ کوم هدف چې وي کنه هغه چې کله مونږ ترلاسه کړو د هغه لپاره مونږ اچیو لغت استعمالو. څه دی. نو اچیو مطلب ترلاسه کول. اجست. اجست ول کیږي ملګرو تنظیمول. اجست تنظیمول. بل لغت چې دی هغه زمونږه اپروچ. اپروچ مطلب دی نږدې کېدل. اپروچ یو هدف ته چې کله مونږ نږدې کېږو د هغه لپاره مونږ اپروچ لغت استعمالو. څه دی. نو اپروچ مطلب نږدې کېدل یا رسېدل. زمونږ بل لغت چې دی هغه دی اپروف. اپروف مطلب دی منظوري ورکول. اپروف منظوري ورکول یو شي ته. زمونږ بل لغت چې دی ملګرو هغه دی ارینج. ارینج ول کیږي تنظیمولو ته. ارینج تنظیمول. ملګرو زمونږ بل لغت چې دی هغه دی اکسپرس. اکسپرس ول کیږي سرګندول ته. څه دی. سرګندول ته ول کیږي اکسپرس ول کیږي یو شی ظاهر کول سرګندول. بل لغت ملګرو زمونږه ګیلټي. ګیلټي ول کیږي مجرم ته. ګیلټي مطلب مجرم. زمونږ بل لغت چې دی هغه دی هندل. هندل ول کیږي اداره کول. لکه یو حالات اداره کول په خپل لاس کې راوړل ته هندل ول کیږي. څه دی. زمونږ بل لغت چې دی ملګرو هغه دی ايدنټيفاي. ايدنټيفاي ول کیږي پیژندلو ته. ايدنټيفاي مطلب پیژندل. زمونږ بل لغت چې دی ملګرو هغه دی امپروف. امپروف ول کیږي ښه کولو ته. ترقی ورکول ته ښه کول ته څه ول کیږي امپروف ول کیږي. بل لغت دی ملګرو ډاوټ. ډاوټ ول کیږي شک کول. شک کول ته ډاوټ ول کیږي. څه دی. زمونږ بل لغت دی ایجوکیټ. ایجوکیټ ول کیږي تعلیم ورکول. تعلیم ورکول ته ایجوکیټ ول کیږي.
زمونږ بل لغت د ملګرو استابلش. استابلش ولې کیږي؟ تاسیسولو ته، قایمولو ته، میشته کولو ته. سي د دې لپاره مونږ استابلش لغت استعمالو. زمونږ بل لغت د ملګرو اگزاماین. اگزاماین ولې کیږي؟ معاینه کول. اگزاماین معاینه کول ته اگزاماین ویل کیږي. سي دي زمونږ بل لغت د ملګرو اکسپیکټ. اکسپیکټ ولې کیږي؟ تمه کول. تمه کول ته اکسپیکټ ویل کیږي. ملګرو زمونږ بل لغت چې دی هغه دی انوالو. انوالو ویل کیږي برخه اخیستل. برخه اخیستل ته څه ویل کیږي؟ انوالو ویل کیږي. سي دي زمونږ بل لغت د ملګرو مینټین. مینټین ویل کیږي ساتلو ته. یو شی چې کله مونږ ساتو یا هغه مینټین کوو، د هغه لپاره همدغه مینټین مونږ استعمالو. سي دي بل لغت ملګرو زمونږه نوټیس. نوټیس ویل کیږي پام کول. نوټیس مطلب یو شی باندې پام کول، د څه ویل کیږي؟ نوټیس ویل کیږي. بل لغت ملګرو زمونږه آفر. آفر ویل کیږي وړاندیز کول. آفر وړاندیز کول. او بل لغت ملګرو زمونږه پریپیر. پریپیر ویل کیږي چمتو کول ته. پریپیر مطلب چمتو کول. بل لغت ملګرو زمونږه ریکګنایز. ریکګنایز ویل کیږي پیژندل. ریکګنایز پیژندل. ریکوست. ریکوست ویل کیږي ملګرو غوښتنه کول. یو چا څخه چې کله مونږ غوښتنه کوو، د هغه لپاره مونږ ریکوست لغت استعمالو. سي دي بل لغت ملګرو زمونږه سجست. سجست ویل کیږي وړاندیز کول. سجست وړاندیز کول. بل لغت ملګرو زمونږه انډرستینډ. انډرستینډ ویل کیږي پوهیدل ته. انډرستینډ پوهیدل. بل لغت ملګرو زمونږه وارن. وارن ویل کیږي خبرداری ورکول. اگر تا ته خبرداری درکوم، مسیده آی ایم وارنینګ یو، نو وارن ویل کیږي خبرداری ورکول.